آمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب من أراد غزوة فور بغيرها. توريه بکې کله په تبوک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم توريه نه وکړي ولې چې دشمن ډېرو نو کله خبرې کله د دشمن ډېرو او سفر وګړو بیا پکار دي چې مجاهدینو ته خپل فوج ته پوښتنه چې هغه د هغې مناسب تیاری وکړي. دا د بادشاه په خوښه ده او که کله داسې نه وه نو بیا دا څوک دی لکه د ملت کې ورسونه خپل که بادشاه په دې پوهېږي که زه دا خبره ښکاره کړم دښمن راته پوره تیاری کوي ما ته ګوره او که زه خلکو ته کوم نه وایم نو ما سره سامان برابر دی نه دی کوي بیا لکه په فتح د مکې کې پیغمبر مبارک توریې کړي چې دښمن تیار نه شي او په غزوه تبوک کې خپله اعلان کړی دی بادشاه خوښې ومن احب الخروج یوم الخمیس دا چې دا ختم په حالاتو بنا ده که چېرته چې زیارت په دې په فایده چې د جمعې په ورځ به بیا مسلمانانو ته په مانځه کې دعاګانې به مسلمان مجاهدینو ته وکړي نور یوازې د جمعې شرط نه دی دا په حالاتو بنا ده. زه درپسې اشاره بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن غيان بن شهاب قال اخبرني عبد الله بن عبد الله بن كعب بن مالك ان عبد الله بن كعب بن مالك وكان قائد كعب بن مالك قال سمعت كعب بن مالك حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكن يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ور بغيرها التوريه او دشمن په کوی چې ودې صحابه ور باندې کوی چې چا ودې قال وحدثني احمد بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن زهري قال اخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك قال سمعت قول مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما يجد غزوه يبلغها الا ورى بغيرها حتى كانت غزوه تبوك فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم بحر شديد واستقبل سفرا بعيدا واستقبل غزو عدو كثير وجل المسلمين امرهم يتاهبوا امه عدوهم واخبرهم وعلي سال زهري قال اخبرني عبد الرحمن بن كعب بن مالك ان كون مالك رضي الله تعالى عنه كان يقول لقد لما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج اذا خرج في سفر الا يوم الخميس. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا معمر بن زهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن النبي رضي الله تعالى عنه وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوم الخميس في غزوه تبوك وكان يحب ان يخرج يوم الخميس. دعاګانې مو کې په جمعه کې یو ساعت چې الله دعا قبلوي. وبه قال حدثنا سليمان دا د بادشاه په خوښه ده کله چې عجلت راشي او دا ګهاجونه ژر وخوتی شي په ماسپښین کې څه پیدا ده سفر دې وخت سړی دمه د کور نه وځي نو دا موسم در باندې یخ را روان دی نو ټوله شپه او ټوله ورځ په سفرو کې ضرب ورسي او که سهار ولې نو غرمه در باندې راځي سهار به دې ګرم شي ګرمي به کې استابم کې بیا به یو ځای دمه کې نور پسې شي. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن ابي قلابه عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالمدينه الظهر اربعا والعصر بالحليبه ركعتين وسمعت دا عمره او د حج سفر دی د حج لیکن ته په جهاد سفر مور قیاس کا شباب ابو الخروج يسرون بهما جميعا لبيك بحجة وعمرة دين قران معلومیږي شباب فقال قريوان بن شهر د بادشاہ په خوخه ده لیکن کله کله لازم کولی شي چې اخر وخت کې وځي دا د بادشاہ په خوخه ده ورپسې شباب قال قريوان چې په اخر شپه کې سپومې ني نو جاهلیت کې به په دې ورځو کې سفر ممنوع ګڼه چې موږ به الهدو چې سپومې اوچتای نو په اخره شپه کې چې ورته سپومې بیا دي کنه د شپې نو دې به د جاهلیت نو کته په دې نه په اخره کې وځي چې جاهلیت دا رسم به ختم شي نو بیا لوی کوټ عبادت او ثواب دی. انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينه بخمس بقين من ذي القعده وقد دیکھو عبودی رضی الحج قیدی په اخره کې ځکه د حج په اول کې حج دی ورپسې قال من ذي الحج اليومي قال حدثنا عبد الله بن معتمد عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن انها سمعت عائشه رضي الله تعالى عنها وان تقول
خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لخمس ليال بقينا من القعدة ولا نرى إلا الحج فلما دلونا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لم يكن معه هدي إذا طار بالبيت وسعى بين الصفا والمروة حين قالت عائشة ودخل علينا يوم النحر بلحم بقر فقلت ما هذا فقال نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمره قال يحيى وذكرت هذا الحديث من قاسم بن محمد فقال أتت والله بالحديث على وجهه خروج في رمضان وصولي دولة وكي رمضان ودروجي مياشتا سفر جكم روجة خرابي نا جهاد مضبوط شهره دروجو بقضاو نسي كنا فضرورت بنا دا شابته قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا جوني عبيد الله يعني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان فصام حتى بلغ الدين فرا قال سفيان قال جوني واخبرنا عبيد الله يعني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وساق الحديث قال ابو عبد الله هذا قول جوني وانما يؤخذ من اخر من بين رسول الله صلى الله عليه وسلم باب التوديع عند السفر وقال دروجي حكم ويلو كي جهادي سفري نني والبيت التوديع بل رخصة والدسنا خشال شي شابته وقال ابن وهب اخبرني عمرو بن بكر عن سليمان بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بباس وقال لنا ان نقضوا فلا المقبل لرجلين من قريش سماهما فحرقوهما بالنار قال ثم اتيناه نودعه حين وقال اني كنت امرتكم ان تحرقوا فلا المقبل بالنار واننا لا يعذب بها الا الله واقتلوهما وابو سمع وطاعه الامام شبه ما سيادة مجلوكي كده امام خبر انما انتشار مجول شيء اور کشتار نمی خود امام خبر بمانے شابه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن عبيد الله قال حدثنا ابن عن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني محمد بن الصباح قال حدثنا اسماعيل بن زكريا عن عبيد الله عن ابن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال السمع والطاعة حق ما لم يقل بمعصية واذا امر بمعصية باب يقاتل من وراء الامام ويتقى به امام نے ہر جہاد کی نوزی من وراء الامام ولی امام ضروری نہ کہ ہر وقت کی نوزی امام دا نمبر شو بیا بڑو انتشار بجو کی ببل بیا خلق متفق کی گیا نا امام غلط سے اغب انتظام ولا برابری سامان دا جہاد دا برابری کومک پاور کئی نو یقاتل من وراء الامام امام نے پورے غارہ و جہاد کی گئی نہیں بنے گل گئی ویتقا دا دل پر ذریعہ بخلق زان بچ گئی دی مستار ڈالی دي بتاع السامان مهيا كي قومك بدر ليجي والبسيط قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا سليمان قال حدثنا ابو زياد ان الرجل حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الاخرون السابقون وبهذا الاسناد من نقوم كذلك انا يا ابو هريره وكذا يا حديث به ده حديث به محكي ونحن الاخرون السابقون تبركان به وي طبعا انسان يودت يو حديث ده مجلس باول کې وي څوک اللهم صل باول کې وي څوک بل ورپسې شاه ومن عصاني فقد صلى ومن يطع النبي فقد اطاع ومن يعصي الله پتہ لگی دا کہ ہر دے خپل نو دي کلامیر لګي شابه ها قال عصاني وانما الامام جنة يقاتل عليه ويتقى نشاط خلق جهاد کوي امام نشاط تبکه زبط امام باندې بچ کی لا دې نامه امام باندې حفاظت کوي حفاظت بس سامان چاہیے تورا وصلا کومت شابه ها فإن أمر بتقوى الله يعذر فإن له بذلك أجر وإن خالف بغيره فإن عليه اتفاق امام خبر منی وبال باغشو عام بتا تصریح پتاو لگی دا اذا خود گناہ در بھی اتباع مکوا ها باب البيعة بالحرب أن لا يفر وقال بعضهم على الموت لقد قول الله تعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع قال قال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ولما رجعنا من العام المقبل ولما جمع منا ذكرنا إلى وبلكان نجمع نشد وكسان فأونا الذي بايعنا تحتها أرجع دو قسم دانا بكدا هنا ټول په اختلاف لکه هغه ترجیح کړ ډېرې ونې وي چاوې دا د ډېرو خلکو اتفاق ته چې د دوه اتفاق هم په یو نه راغلی اوس هملته د پلوسې ونې دي زه چې تللی وم یو څلور پنځه کاله مخکې ورغلم نو د کجو دا شاته مچۍ پکې پرتې وې غټ فارم زه ورغلم هغه سړي مال اواز راکړې مه راځه هغه مچۍ اوچتې کړې پارولې هغې صفایي یې کوله نو اوس هم پکې دا بوټي شته دی شابه دی بايعنا تحتها كانت رحمة من الله فسألت نبيا على أي شيء بايعهم او یادا بنده رحمت بوټي دا وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل
سوته وي استقامت ټینګېدل تختوبن وځي کې دوه راځي یو ځای کې راځي په مرګ هم بیعت کړو بل ځای په مرګ هم نو کړی په دې کې استقامت بګولا نفر تختیبنا نو دواړه صحیح دي چې لفظ د مرګ استعمال کړي او چا دا بل لفظ مطلب خو یو دی کنه چې څوک په مرګ هم نه کړي دویم جواب نو هغه وی چې لفظ د مرګ نه استعمال شوی الا نفر نو صبر وکړو او چې څوک په مرګ هم کړي دي هغه وی چې مفهوم شوم دا دی چې تختوبنا خبره وکړه تو کہ پامار گم بیعت کے فرمانشتا وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنهما وعنه قال لما كان زمان حضرت يزيد بمقابله کے حنظلہ رضی اللہ عنہ تو عبد الله فاسد او دا بیعت نے خلع او کہ بدا منمن یزید به لخر رولی کو مدینه حمله وکړه بلا صحابه کرام بقي شهيدان شو ابن حنظله يبايع الناس على الموت بتبعتكم فدي وكسر بس النبي عليه السلام فتونا کی مر بیعت په حدیبیه کې شوی دا د خپل راځه دا مطلب دا چې د ارسل یزید فاسق د کفاجر زموږ سرکار نشتا او مت متفق دي او چې د مقابله کې بل روباس هغه سره بیعت کو او انتشار راځي امت بدوړلی شي نه کوما شابه وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد بن سلمة رضي الله تعالى عنه قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ثم عدلت الى ذل شجرة فلما خف الناس قال يا ابن الاقوى يا راد ما قال قلت قال ما يبقى قد بايعت يا رسول الله قال وايضا فبايعتهم فبايعتهم ثانية فقلت له يا ابا بكر رسول الله مبارك سلف حديبيه کې ها تبايعونه يومئذ قال الموت وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة بن حميد مكي بن ابراهيم او دا استاد يزيد بن ابي عبيد دا استاد سلمة بن اكوع وما تاسو تسميلو بدا مكي بن ابراهيم الامام ابو حنيفه رحمه الله عليه شاگرد دي شبا يقول كانت الانصار يوم الخندق تقول نحن الذين بايعوا محمدا صلى الله عليه وسلم على الجهاد ما بقيت خام حيينا ترسو جمديو جهاد ثبت تختم على جهاد فكوها فأجابهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال اللهم لا عيش إلا عيشنا في أهل بكر بن أصفار والمهاجرة وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم سمع محمد بن بكر بن عاصم عن أبي عثمان عن مجاشع رضي الله تعالى عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بابن أخي فقلت بايعنا على الهجرة فقال مضت الهجرة من أهلها قلت لا ما تبايعون قال على الإنسان وجهاده وأبعث بالإمام على الناس بما يطيقون قانون دا دی وسم دا صوفیان کې بیعت اخلي وتوي چې ګوره حسب الوسع حسب الطاقت دا لګي واغه دا به حسب الطاقت شابه دي ابي قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير بن منصور بن ابي وائل قال قال عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لقد اتاني اليوم رجل فسالني عن امر ما تريد ما ارد عليه فقال رايت رجل موليا نشيطا يخرج من امرائنا جزيه ورقي تكس ورقي او خوشالي يخرج مع امرائنا في المغازي فممكن اقوالي کې پداسې چیزونو کې لا نحصيها چې موږ استفاده نشو کولای دا واسطه زیات را باندې را بار کوي یا لا يحصيها الرجل منا فقلت له والله ما ادري ما اقول لك الا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فعسى ان لا يعزم علينا في امر الا مره من بعد ذلك الاقوال يوم اليمين حتى نفعله وان احدكم لن ينال بخير ما اتقى الله واذا شك في نفسه شيء سأل رجلا فشفاه منه فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون أو قريب أن لا تجدوه جميعا مسؤول عنه نمني لما سريت تقص ولا والذي لا إله إلا هو ما أذكره ما تيادري الدنيا باقي فاترك إلا كالصرف مگر أغفر شرب صفه بقي قدره جاء أعلو بيسك لشوي وخيري فاتر نو علا خلق دلی دی او بیکارا خیره پاتے دی نو خلاصہ دا کلام دا چی دومره بچا خبر نکلا که چی داغ دا وسنا باری ورپسیش فمن كان النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن يقاتل ولنا قسم قتال دی جو اگر کی دشمن سر جنگ دی تب با قدرے کی پہلات مونی دشمن دا مضبوطی دی یا دفاعی کی حاضر دشمن حملہ کو لیکن دا اوقات و لحاظ بنے گے لیکن کستا اختیار دا اوقات دا لحاظ نو بیا دا چل در دا خواهی بیا سوائی که باول که جهادونو که نو بیا دا دوال نفس که و غرمه مشورو که گرمی وی مرگری با دستلی شی خوالا بشی گرمی بیوشی ساری با خراب شی نو بیا خدا اغا اختیاری خواه دو سر بسیش وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا محمد بن قال حدثنا ابو اسحاق الموسى بن عقبة عن سالم ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله وكان
لا تتمنوا لقاء العدو وسألوا الله وإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ذلك السيوف ثم قال اللهم منزل الكتاب ومنزل السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم باب استئذان الرسول الإيمان وقوله او مخکې تل غواړي د امام د اجازت نه بغیر باندې که واپس هم شي بیا د امام د اجازت نه باندې ولې څه پته لګي د امام صاحب په لاره باندې اراده بدله شي د بل قوم ته جهاد ته ځي استئذان وکړي. ها إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه چې هغه دوه قسمه امر دی او خدا چې اختیار دي څوک سکینا د جهاد امر دی داسې جامع دی چې ټول پکې جمعیت پکار دی نو لم يذهبوا حتى يستأذنوه. شابه به قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير بن المغيرة عن شعبي عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فتلاحق بي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا على أرض حمنا پټول به وبر او باسي باغې سولوما او ستړي شوی او قریبانه مو چې سیرې کړې وي. ها فقال لما لبعيدك قال قلت آية قال فتخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم فزجره ودعته فما قال بين يديه ابن قدامها يسير فقال لي كيف ترى بعيرك قال قلت بخير قد أصابته بركتك قال فتبيعونيه قال فصحيت ولم يكن لنا نضيح غيره قال فقلت نعم قال فبعني قال فبعته إياه على أن لي فقال ظهري حتى أدخل المدينة. پیغمبر مبارک نه فقار د زهر فقار څه ته وایي فقره د شام مهرو ته وایي څه مطلب چې دا په تر مدینه پورې ځم الکه دا خو ګناه شوه کنه څنګه ګناه شوه چې کوم شرط کې بایع یا مشتری د فعلی مفسد دا اخلي بایع دا راوی دی حضرت جابر او رسول الله مبارک خاص کا او ان لی فقار ظهره سورلی د شام فقار فقره د شام مهرې زمالي تر مدینه پورې پیدا پکې پای تشبیه کوي شو دا ممنوع دي. متعدد جوابونه ده یو جواب دا چې دا د سود او د ربا د حرمت د مخ کې خبره ده یو شی دغه د امر زائد په منځله د ربا دي کنه او په 1000 روپے خرڅ کا نظر د اوس مقابله کې یو د 1000 شو چې دا سورلی په پای مدینه پورې کې د مقابله کې څه شي دا امر زائد په معاوضات مالیو کې چې خالی بدع د مقابله د مثل نه په منځله د ربا د حرمت نه مخ کې دي. یا دویم سدي دویم دا اذا شرط په کوله کې دا د استراب دی بل د کلانی چې ما په شرط لګاو على ان لي معلومي بل د کې اشتراط مرادي او بل د کې سره دي چې پیغمبر مبارک به شرط راځوي چې مدینه پورې بلار شي نو دې کې استراب دریم بر تخبل جواب وکم ادا د رسول الله مبارک نیت د شرانو نیت د شرا نو ولی بیا ولا ابو هم واپس ورکی پیسې ولا ورته نو کستان د شرا نیت ني او خېګړه احسان کې نبی پروان نشتا یا رسول الله ابن عروس تازه واده شوی ما اجازه ته مفاذن لي وتقدمت الناس الى المدينه حتى اتيت المدينه فلقيني خالي فسالني عن البعير فاخبرته بما صنعت به فلا من يخاف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي حين استاذنت ان تزوجت بكرا صيبا فقلت تزوجت صيبا فقال ان تزوجت بكرا تلاعبها وتلاعبك قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي والدي او استشهدا ولي اخوات صغار فكرهت ان اتزوج مثلهن فلا تقدمهن ولا تحرم عليهن وتزوج صيبا لتقوم عليهن وتقدمهن قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه غدوت عليه بالبعير فاعطاني ثمنه ورقمه عليه قال المغيرة هذا في قضائنا حسن لا نرى به بأسا فهما نزله حديث عليه حسن وإذا من ففيصلون كده تكتا سشي تكتا إذا شرط لك لا نرى به بأسا لكن هذا شرط كده عمر جواب ده خان إذا عبادة حرمتنا محكانين إلى دونه فهما غزاه حديث عليه عرسه فيه جابر رضي الله تعالى عنه نوې واده دي کړي نه جهاد دسته شي دا په حالاتو بنا ده که مجاهدین ډېرې بیا دي او که کمې نو بیا تللی شي عن النبي صلى الله عليه وسلم په دې کې د ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت دی په بخاري کې دی ویلي دی چې دا دغه نه واده نه پس چې دی بعد البنا تېر شوی نه دی چې یو پیغمبر اعلان وکړو چې ما سره به هغه څوک ځي چې وادي کړي یا ته تېر شوی دی مخکې
ورپسې شه باب مبادرة الإمام عند الفزع سوچني او خدي پسې سوچونه دي په جهاد کوي او کدی به د خدي د واده سوچونه دي خوري پتا ته سبق وایي وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى شعبة قال حدثني قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان بالمدينة فزع ملك رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسل يبيض على فقال ما رأينا من شيء وان وجدنا ولا بحرا باب سرعة والرد في الفزع. وبه قال حدثنا الفضل بن سالم قال حدثنا حسن بن محمد قال حدثنا جرير بن حازم عن محمد عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال فزع الناس وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسل يبيض حتى بغيا ثم خرج يركض وحده وركب الناس يركضون قلبه وقال لم تروا انه لبحر قال فما سبق بعد ذلك اليوم باب الخروج في الفزع وحده باب الجعائل والحمى في سبيله. وقال مجاهد قلت لابن عمر والغزوه قال اني احب ان اعينك بطائفه من مالي قلت قد اوسع الله علي قال ان غناك لك واني احب ان يكون من مالي بهذا الوجه. وقال عمر رضي الله تعالى عنه ان ناسا ياخذون من هذا المال يجاهد ثم لا يجاهدون فمن فعله فنحن احق بماله حتى ناخذ منه ما اخذ. وقال طاووس ومجاهد لا تدري عندك شيئا یو سړی نشي چې هغه حصہ مقرر کړي چې ته زما دا پیسې دا حصہ تعالی درکوم دا واخله نو دې ته سوي حمله یو سړی نشي ته بل لا اسور کې زما په اسمان دی لاړ شه وایي په خبره بادشاہ باندې وخت په خپل اعلان وکړي چې ما سره ساروي دي چې چا سره دي راشه ساروي ورکو بالکل صحیح ده او بعد وخت بادشاہ اعلان وکړي او سړی وي د زم او سم مجبوری وي او بادشاہ وکړي ته مده خیر دی تار بدل بیت المال نس شي درکما او الله بدل ثواب ورکړي. نو بعض حضرات بدا ممنوع دي چې سړی نه دی ولا ورکړي او بعض حضرات څنګه موږ امام صاحب وی جایز دی خو بیت المال ته ورته بیت المال کې پیسې وي کني بیا دې نه ورکړي. ها تخرج به في سبيل الله فاصنع به ما شئت والله عن ذلك. وبه قال حدثنا محمد الغزوة ابن عمر تبي قال إني أحب أن أعينك بطائف من مالي هذا الأخوان مال دركوما تاسو پیږئ په خبره زه چې زه چې جهاد کې څه حاصل کم تاله به درکم زما د بچو او زما د خیال ساته وسوي وإني ابن عمر تموي قلت قد توسع الله علي مجاهد ما لا الفراخير كذا قال إن غناك لك وإني أحب أن يكون من مالي في هذا الوجه صدقة شيء. وقال عمر إن ناسا يأخذون من هذا المال ليجاهدوا أو ثم لا يجاهدون أو تنحاقان أخلي وربسيشا. وبه قال حدثنا حميدي قال فنحن أحق بمالي حتى نأخذ منه ما أخذ وربسيشا. وقال طاووس شيء تخرج به في سبيل الله فاصنع به ما شئت. بعد خلق ما إذا پیسې وای ودا ولګاو په ځان باندې ستاسو خلک چې څنګه لګاو دا قرانه کې تعالی سو پیسې د جهاد دلار د په ځان باندې ولګاو نو ستاسو خلک په دې بچامو لګي که ساوي پهله کاسه لګي کو بچوته پرې دې خیر دې مالک لري ور پسې قال حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا مالك بچو ته خپل مال پرې دې کړه دا ورته پرې خو دې شي سأل زيد بن أسلم وقال زيد سمعت أبي يقول قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه محمد ولا فرس في سبيل الله فرائضه يباع. وسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تشتريه ولا تعود بصدقتك. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن عمر بن الخطاب حمل على فرس في سبيل الله فوجده يباع فأراد أن يبتاعه فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا تبتعه ولا تعود بصدقتك. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد بن يحيى بن سعيد الأنصاري قال حدثني أبو صالح قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا نشق على أمتي ما تخلفت عن سرية ولكن لا أجد حمولة ولا أجد ما أحملهم عليه ويشق علي أن يتخلفوا عني ورددت أني قتلت في سبيل الله فوجدت صحابي باب الأجير. وقال الحسن بن سيرين يقام الأجير من المغنمين. أجير کی مزدور تا ہوستا لا مزدور ہو دے جہاد تا بوتلے شي دل اجر ورکول شي کنه شي نو دوه قسم اجیر دي یو هغه اجیر دي چې زما خدمت پکې زما د سارو خدمت پکې ما سره خیمه بخاخه نو دا اجیر خو مطلقاً جایز دی هغه خو پیسې ورکول شي اجرت ورکول دا ستاسو مزدوري. یو اجیر بوز چې ما سره به جهاد کې ما سره جهاد پکې اوس اقلا حکم سشي ورکول شي او کنه شي ورکول نو کته د خپل غنیمت ته ولا سکه ورکول دا ثواب نه جو د کار په اجرت باندې
وبادشاه دي اجر لاجر ورکول شي کنه شي ورکول نو شافعي او احمد وی نشي ورکول بالکل او زموږ د امام صاحب او د مالک صاحب مسلک دا دی چې د غنیمت کومې حصې دي د هغې نه به نه ورکوي او که هسې د خمس نه ولا بادشاه څخه انعام ورکړي نو ورکولی شي یو ځل بیا ووایه کوم اجیر کې د خدمت وغیره دپاره بوتلی دی هغه له په اتفاق اجرت ورکولی شي او کوم اجیر کې د قتال دپاره بوتلی دی ثواب پرې ونه شو د هغې اجیر هغه له حصه ورکولی شي که نه ما څه وایي نو شافعي او احمد وایي نه به ورکوي موږ څه وایو موږ وایو که دې د خپلې حصې نه ورکوي مردې کې بادشاه به د غانمینو حصه نه ورکوي که د خمس ته ولا څه شي ورکړي نو ورکولی شي وقال الحسن بن سيرين يقسم للاجر من المغنم وقال عطية بن قيس العظيم عن ابن سيرين قول دی چې اجیر له د غنیمت نه باقاعده خپل حصه ورکړي دې مجاهد دې بشان د نور مجاهدینو لکه حصه ورکړي دې پکې شامل کړي لیکن مو وایو مجاهدین لله لګیا دي لله دې لګیا واخذ عطية بن قيس فرسا على النسبه يعني واغش اسفل نسب باندې په اسراکا او چې ما څونه حصه ورسېدله نو زما په حصه کې به مستاده اسفل دا خو تر خپل نه ورکړي دا ما به ته جایز دی پوهېږې په بلغه سم ورپر 300 دیناره نو 200 ورکړي وبه باغي 200 هغه له ورکړي وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا يخرج بن الوائل عن صفوان بن علاء عن ابي رضي الله تعالى عنه قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وغزوت ابو محمد وعلى بكر وهو ارزق عملي في نفسي فاستاجرت وزيرا فعضوا احدهم على فجر يده من فيه ونزع ثنيته بعد النبي صلى الله عليه وسلم بعدنا وقال يدفع يده اليك فتقدمها كما يقدم الفحل وما قيل في لواء النبي صلى الله عليه وسلم قال اخبرنا عبيد الله بن عبد الله ان ابن عباس اخبره ان ابا سفيان اخبره ان هرقل ارسل اليه وهو به ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما فرغ من هذا الكتاب قتل عنده صحابه وارتفعت الاصوات اخرينا فقلت لاصحابي حين اخرينا لقد امر امر ابن من كبشتين ويقال لكم ان الاسفلين باب حمل زاد برد يقول الله وتزودوا فإن خير زاد التقوى به قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو داود عن هشام قال أخبرني أبي قال هشام وحدثتني أيضا فاطمة عن أسماء رضي الله تعالى عنهما وعنه قالت صنعت سورة رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت أبي بكر حين أراد أن يهاجر إلى المدينة قالت فلم نجد سورته ولا لسقائه ما نبذهما به فقلت لأبي بكر والله ما أجد شيئا نربط به إلا لطواق قال فشقه باثنين فاربطي بواحد أسقاء وبالآخر أسرة بعض وذلك سميت ذات النطاقين وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو أخبرني أبو سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا نتزوج لحوم الأضحية على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وبه قال حدثنا موسى محمد بن مسنى قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى قال أخبرني بشير بن يسار أن سويد بن النعمان أخبره أنه خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم عام خيبر حتى إذا كانوا بصحبائه وهي من خيبر وهي أدنى خيبر بصر العزم فتح النبي صلى الله عليه وسلم بالأطعمة فلم يؤت النبي صلى الله عليه وسلم إلا بسبيق وربنا فأكلنا وشربنا ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم ومضمض ومزقنا وصلينا وبه قال حدثنا بشر ومحمد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد بن سلمة رضي الله تعالى عنه قال خفت أصوات الناس وأبلغوا فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم من أهل إبله فأذن لهم فلقيهم عمر فأخبروا فقال ما بقاؤكم هذا إبلكم فدخل عمر على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بقاؤكم هذا إبله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تبع يأتون فليأتوا فدعا وركع ثم دعاه بين أيديهم فاحتس الناس حتى فرغوا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله صلى الله عليه وسلم باب حمل زاد على الرقاب به قال أخبرنا عبد الرحمن هشام بن عروة عن وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال خرجنا ونحن 300 نحمل زادنا على رقابنا ففتي زادنا حتى إذا كان الرجل منا يقول في كل يوم تمرة قال رجل يا أبا عبد الله وأين كانت التمرة تقع من الرجل قال لقد وجدنا على رقابنا حين فقدناها حتى أتينا البحر وإذا حضر قد غلبه البحر فأكلنا منها 18 يوما وأحرمنا باب يذهب المرأة خلفها
جوړ شي او برقه راغونډوا. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابو حسين قال حدثنا عثمان بن مسعود قال حدثنا ابن ابي مليكه عن عائشه رضي الله عنها یو طرف ته کډوالو طرف ته پروا نه دار انها قالت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولما زل الحج فقال اذهبي وليدك يا عبد الرحمن بن عبد الرحمن اليوم لها من الدعيم فانتظرها رسول الله صلى الله عليه وسلم على مكه حتى جاءت. وبه قال حدثني عبد الله قال حدثنا ابن عيينة عن هو بن دينار عن عمرو بن اوس بن عبد الرحمن بن ابي بكر الصديق رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم عن ارض عائشه فامرها من التنعيم. باب الابتداء في الغزو والحج ناصر بن بطل. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا ايوب عن ابي قلابة عن انس رضي الله تعالى عنه انه قال كنت رديف ابي طلحة وانهم ليسرقون بهما جميعا الحج والعمره. يا الحج والعمره باب الرجل على الخمار فخلفا من دون سكينة سيد. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو صفوان عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن عروة عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على حمار على إكاف يوزل عليه على إكاف يوكيجاوه فليوان قتيف الزله يوسادره أردف أسامة وراءه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليث قال حدثنا يونس قال أخبرنا بن عبد الله عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل يوم الفتح من أعلى مكة على راحلة مردفا أسامة بن زيد ومعه بلال ومعه عثمان بن طلحة من الحجبة جاثرة كجان من بيت الله حتى أناخ في المسجد الجمعة كما بارس ومن بكنا كده ووقفوا فأمره أن يأتي بمفتاح البيت ففتح ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه أسامة بلال وعثمان ومكث فيها نهارا طويلا ثم خرج فاستبق الناس. فكان عبد الله بن عمر أول من دخل فوجد بلال وراء الباب قائما فسأله أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار له إلى المكان الذي صلى فيه. قال عبد الله فنسيت أن أسأله كم صلى من سجدة من ركعة قلت ركعته فهو من أخذ بالركاب ونحوه دبل الركاب نول. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أمام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة أندمنا من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه شمس يعني يوم يوتري وقد من كذاب في ذنب صدقة شد شكر يشوى ويعين الرجل على دابته ويحمل عليها دي مناسبة دباب شو دابا نسلي وسلي في بارك يويرفع عليه متاع صدقة ويجي بكنا ركاب نسيب ورخيجي والكلمة الطيبة صدقة وكل خطوة يخطوها إلى الصلاة صدقة ويميت الأذى عن الطريق صدقة باب كراهية السفر من مسافة إلى أرض العدو ما بين درتا كأمن تديبو نبي قريش نانسرا أو كذا قرآن ده حتى دعوا مزنوا إذا قرآن بيدتيو نشي نبي مدار سر نوري. وكذلك يروى عن محمد بن بشير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم وتابعه ابن إسحاق عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم وسافر النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه بنقل العقبين يعلمون القرآن والمسيحة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو. باب التكبير رسول الله مبارك خط آيات القرآن نجري كنين نجري والمسيحة. باب التكبير عند الحرب. الله أكبر وعيد دي سرسيدة الله مدد ورش الله يقوم اعتماد دشمن بمرعوب شيء والمسيحة. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الله صلوا يتبع مدد. قال حدثنا سفيان عن أيوب عن محمد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال صبح النبي صلى الله عليه وسلم قبلا وقد خرج بالمساح على نقيه فلما رأوه قالوا هذا محمد صلى الله عليه وسلم محمد والخبيث فلجأوا إلى الحزن فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وقال الله أكبر فإنا إذا قلنا بساحة قوم المساء صباحا منذرين وأصبنا حمرا فطبقناها فنادى منادي النبي صلى الله عليه وسلم إن الله ورسوله ينهاكم عن الحمر وفية الغدور بما فيها تابع عليه سفيان رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه وهو يكره من رفع صوت بالتكبير. وبه قال يهرم مفرد بنكه تكليف درتا ونرسي بل تكليف ني جابت يا. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن عاصم عن ابي عثمان عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه ولوقت کې الله اکبر صحابه وځي اغه
مفرد مراد دي خبر بحديث عثمان جاء قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا إذا أسلمنا على واد هللنا وكبرنا ارتفعت أصواتنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس ارجعوا ولا تدركوا فإنكم تدعون صما ولا غائبا إنه معكم إنه سميع قريب باب التسبيح إذا ذهب الغادر. سبحان الله بيادي ورد اسمك تاتا معي بخار شو خدا ورد ذا فوانا ندا نو أصلنا صالح الله تنسبت عيب ونشي ذل سبحان الله يبرو غي الله أكبر ولي بس براشي ذكر آخر تاتا بيخ قال شو نو أصلنا ذهن كذي تعليلا نشي ذل بروجنا ولي جوړون کې ډېر لوی دي شابه دي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن حسين بن الرحمن عن سالم بن ابي جعفر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قلنا اذا صعدنا كبرنا واذا نزلنا سبحنا فهو التكبير اذا عنا شرفا. وبه قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا ابن ابي يزيد شعبة عن حسين بن الرحمن عن سالم عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قلنا اذا صعدنا كبرنا واذا تصوبنا سبحنا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني عبد العزيز بن سلمة صالح بن كيسان عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا كبر من الحج او العمرة ولا اعلمه الا كان الغزوة يقول كلما رفع على سنية او خطبة كبر ثلاثة ثم قال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون سائلون ربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده وقال صالح وقلت له ولم يقل عبد الله ان شاء الله قال لا باب يركب للمسافر مثل ما كان يعمل بالإقامة. وبه قال حدثنا مطهر بن قال حدثنا يزيد إذا ما كان يوما كروان السفر ده وجه فاتح شدرنا الله بيقول هذا وده السفر ده وجه فاتح كده هذا قصدنا بريده سفر کې خوب درځي مشقت راشي یا نور ثلاثه وجوهات راشي چې عمل نشي کولای. ها قال اخبرنا العوام قال حدثنا ابراهيم واسماعيل السكسكي قال سمعت ابا بردة واصطحبه ويزيد بن ابي كبشه في سفر مكان في سفر مكان له ابو بردة من سمعت ابا بردة او يزيد بن ابي كبشه په یو سفر کې. ها يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ما يزن عنه سفر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. باب السير وحده. حديث كرادي الواحد شيطان والاثنان شيطانان والثلاثة او خير الصحابة خير دمرقر الأربعة ندا مختلف حالات سلطان مختلف كلا يوم قصلي قال هم جائز دي جاسو سير لك بدو خواغا دشمن کوئیگی بعض سفر کی سڑی یوم زی او بعض خودینا سفر شرعی مولاد دی گولی کم سفر بعد دانے محمول سفر شرعی او بعض مفکی دا دوت کلم خنی دا بحالات بعد بنا دا. ها وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا محمد بن قتيل قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه ولم يقول ندب النبي صلى الله عليه وسلم على الناس يوم الخندق فنتفت الزبير ثم ندبهم فنتفت الزبير ثلاثا قال النبي صلى الله عليه وسلم ان لكل نبي حواري وحواري الزبير قال سفيان الحواري الناصر. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا حور سپینوالی ته ویل کېږي یا جامع سپینه جوړ څوک وي دوبیانو جامع به سپینو او څوک وي صفا یا قاعده نه ورپسې شمونا. قال حدثنا عاصم بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر قال حدثني ابي محمد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا ابو نعيم قال حدثنا عاصم بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر عن ابي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما من وحده ما قالوا ما سار راكب بليل وحده باب سرعه في السير. وقال ابو حميد رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اني متوجه الى المدينه فمن اراد ان يتعجل معي فليتعجل. فلما اشرف على المدينه الحديث وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن جابر قال اخبرني ابي قال سئل اسامه بن زيد كان يحيى يقول وانا اسمع وسقط عني عن مسير النبي صلى الله عليه وسلم في حاجه الوداع فقال كان يسير عنقا واذا وجد والناس فوق العنق. وبه قال حدثنا سعيد بن مريم قال انبانا محمد بن جعفر قال اخبرني زيد وابن مسلم عن ابيه قال كنت مع عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه بطريق مكه فبلغه عن صبيه بنت ابي عبيد شده وجع باسنا سيرا حتى اذا كان بعد غروب شفق ثم نزل فصلى المغرب ونادى وتجمع بينهما وقال اذا جد به السير اخر المغرب وجمع بينهما. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن سمين مولى ابي بكر عن
وعن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال السفر قطعه من العذاب يمنع احدكم نومه وطعامه وسلامه واذا قضى احدكم نهمته فليعجل الى اهله باب اذا حمل على فرس فرآها تباعه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه حمل على فرس في سبيل الله فوجده يباعه فاراد ان يمنعه فسال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما في دعوه ولا توصل لكن دي وجدته بتابع دي باقصه وخطي درته وخلي جوړه وتر نشي کوله داسې شوا ادنى لفظ لكن سنه سعودي بكيو شباب. به قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن زيد بن اسلم عن ابيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول حملت على فرس في سبيل الله فطعه ووضعه الذي كان عنده فاردت ان اشتريه وظننت انه بائعه بنفس فسالت النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تشتريه وجب بدرهم فان العالم بديه او فاذاعه راجح ذلك فاذاعه الذي كان عنده فقطعه الذي او كمان حملت على فرس في سبيل الله ما بارك فقطعه إرادة شراء وردد يوكس فقطعه منه أحد دامنا بكما فإن العين فيه بديه كالكلب يعود في قيده باب الجهاد في إذن فرض عيني إذن تذروت إفطار فرض عين فرض كفائي بإذن تذروت. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت قال سمعت ابن عباس شاعر وكان لا يطعم بحديثه قال سمعت عمر بن عمرو نوراج بسنگشي ببدت نوبت نو په حدیثو کې احادیث رسول الله مبارک مذکوره کړلې دي ټکی راوړې دي شابه. يقول جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه بالجهاد فقال احي والداك قال نعم قال ففيهما فجاهد جو جاهد کوششوں کا في خدمتهما باب ما قيل في الجلسة ولكنه بأن في ذلك مشات تارون غاړو کې دا ولې ممنوع دي لري وځي یو خو بدا ابي د دفع د عين د پاره استعمالول او دفع د عين د پاره د نظر د پاره خدا کارونه ګناه وزم ډېر خلک کارونه سوکلا سوتا دي او څوک مړی تا چې او څوک کوتا چې او څوک رسول ماشومان وتا چې بالکل ګناه نه ناجایز دي نه هم نه راغلي د یو کار او څوک او دوی مسله دویم دا دی چې دا چې رسول شنګارم کوي نو دا د مدامي او شیطان او درېمې سړي درېم احتمال لري چې دا چې د لرګي کې اون خلي نو ساروی خو نه پوهېږي زور به کوي تار سخت دي نو مړی به ونه پرېږدي نو دا ما چوه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن عبد الله بن ابي بكر بن عباد بن تميم بن النبوي الانصاري رضي الله تعالى عنه اخبره انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض اخباره قال عبد الله حسبت انه قال والناس بمبيته فارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا الا تبقين في رقبه بعير قلاده من وتر او قلاده لیکن دې تار ډېر سخت دي اجي موږي کیون خطا زور لګي مړی به ونه پرېږدي. باب من كتب به جيش فخرجت امرأة حاجة او كان له حوض هل يقتل. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عمرو عن ابي معبد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يخلون رجل من امرأة ولا تصفرن امرأة منا ومعها محرم. فقام رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتبت في غزوة كذا وكذا وخرجت امرأة حاجة قال اذهب فاحجر مع امرأتك. باب الجاسوس ضروري دي مولانا تجسس کی معلومات والی بادشاہ کم دے دے دشمن فوج سونا دے کم دے کی کہ تاغی تسان تیار کی تجسس. والتجسس والتبحث وقول الله تعالى لا تتخذوا عدوي وعدوكم اولياء. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار سمعته منه مرتين اخبرني حسن بن محمد قال اخبرني عبيد الله بن ابي رافع رضي الله تعالى عنه قال سمعت علي رضي الله تعالى عنه يقول بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم انا والزبير والمقداد بن الاسود وقال انطلقوا حتى تدور تتخافين وان بها ضعينه ومعها كتاب فخذوه منها. فانطلقنا حتى تعاذ بنا حيث حتى انتهينا الى الوقت فاذا نحن بضعينه فقلنا اخرج الكتاب فقالت ما معي من كتاب فقلنا لنخرجن الكتاب ولتلقين الثياب واخرجته من عقابها فاتينا به رسول الله صلى الله عليه وسلم من حاتم بن ابي بلتعه الى اناس من المشركين من اهل مكه يخبرهم ببعض امر رسول الله صلى الله عليه وسلم. کافر د پاره جاسوسي سخت جرم او ګناه ده ځکه ته خدا خپل اسلامي ملک خلاف جاسوسي کوي ته د کافر د پاره فایده رسې ته
تو ملک له تاوان ورکړې ته خو د ملک باقي یې تو ملک ته نقصان رسې واجب القطع دی بالکل بادشاه له پکار کې سزا ولا ورکړي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حاتم ما هذا؟ قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعجل علي اني كنت ابرا مرزقا في قريش ولم اكن من انفسها وكان معاذ من المهاجرين لهم قلبا. جاسوسان لګل نو چې ته جاسوس به د چولو تال په خاودو او خلکو باندې به چولې خاصولې مېن کې به جاسوسي کول چا بلدان نه ملنګان جوړ کړی مېن کې به جاسوسي کول اوس هغه شي ختم اوس میډیا والا ټول جاسوسان او دا جاسوسان چې حکومت د غلب نشي سوشل میډیا والا نه اکثریت د بار ټول جاسوسان هغه کارونه کوي هغه د لپاره پیدا رسېږي د ملک انتشار پیراولو کوشش کوي چې دا لګي او په میډیا داسې خبرې خوري چې په ملک انتشار راشي او ملک نقصان راشي نو دا کار کوي او له نور د میډیا ولا په وزیر اعظم دفتر ته هر ځای ته ورسېږي په باندې په باندې نه دا ګناه جاسوسان ښکار جاسوسان دي دا ظالمان يحمون بها أهلهم وأموالهم فأحبطوا إثباتا ذلك من النسب فيما نتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي وما فعلت كفرا ولا ابتداء ولا نسب الكفر بعد الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صدقكم. قال عمر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دعني أضربه کافر له جاسوسي معنا کې او دې مستثنا کړه دې غریب مخدوم خدا دا کوم خطوه مې درته په مغازه کې ویلې دي شابه فإنه فشهد بدر وما يدريك لعل الله أن يكون فريق على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. فقال سفيان وأي إسناد هذا؟ باب الكسوتين وسارا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال لما كان يوم بدر متيم وسار وجه بن عباس ولم يكن عليه ثوب فنزل النبي صلى الله عليه وسلم له قميصا فوجدوا قميص عبد الله بن ابي يقدم عليه فكساه النبي صلى الله عليه وسلم اياه فلذلك نزع النبي صلى الله عليه وسلم قميصه الذي البسه. قال ابن عيينة كانت له عند النبي صلى الله عليه وسلم باب فضل من اسلم على يديه رجل. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد القاري وعن ابي حاتم قال اخبرني سالم قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر لأعطين الراية غدا رجل يفتح على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فبات الناس ليلتهم ايهم يعطى فغدوا فكلهم يرجوه فقال اين علي؟ فقيل يستدعي عينيه ومسك من عينيه ودعته فبرأ كان لم يكن به وجه فأعطاه فقال أقاتل حتى يكون مثلنا. فقال انفض على رزقك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعوهم من الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم فوالله لا يهدي الله بك رجلا خيرا له من يكون لك أمر عظيم. باب الوسارة في السلاسل. وبه قال من قبض دا غریبانان چې دا کم په دغه کې بند وسو د ویلي کېږي په ګوتانامو کې څومره ظلمونه وسره شوي دي ورپسې زنجیرونو کې چې موږ د قیامت پر ځای په دې زنجیرونو کې خدای پاک راپاسي خلکو ته پوره منقبت وکړي زما لپاره دوی دا کارونه کړي دي. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة بن محمد بن زياد عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عجب الله من قوم يدخلون الجنة في سلاسل. ما شاء الله خلکو ته به وخی مشهید نبوي نه بیږي مته به وکړي دا کړي او کوئی به دا مشکوي دته منزل تړلې شوی هغه کې به خدای پاک د نتیجې جنت تا عمل خبر کول الله تعالی کوي. ها فضل من اسلم من اهل الكتابين. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا صالح بن حي ابو حسن قال سمعت الشافعي يقول حدثني ابو بكر سمع اباه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة يؤتون اجرهم مرتين رجل تكون له الامة فيعلمها ويحسن تعليمها ويؤدبها ويحسن ادبها وله اجران يؤمن اهل الكتاب الذي كان مكتوبا النبي صلى الله عليه وسلم فله اجران والعبد الذي يؤدي حق الله ويصلح لسيده. ثم قال الشعبي واعطيتها بغير شيء وقد كان الرجل يرحل في اول منها الى المدينه. باب اهل الدار يبيتون فهو يصاب البلدان وزرائه بهم لك ولا شيء ويصاب ولا قصدا ببچينه ولا ماشوما هغه کما اکثر دور تماچا ټوپا بیا وجه خدا باندې وجه هغه خدا دا غشوا خیس شو ټوپا کې وتره لاس کې واغښتا بیا وجه شي
بوډا به نه وځي مولا به نه وځي کدوی میدان تلو وتلو توري لاس کې واغېستې ورځ ورکوا او کله شپې دې حمله وکړه او بچکولی دې نشو ماشومان بچي بچ کوا بچ نشو بس مؤمن آبائهم شابه دې تفسیر بياضا ليلا لنبيتنه ليلا بيت معنا رشبي حمله كول يبيتون شابه به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري وعبيد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن اسلام بن جسامة قال مر به النبي صلى الله عليه وسلم بالابواب والدنا وسئل عن الدار يبيتون من المشركين فيصوم بالنساء وذراريهم قال هم منهم وسمعته يقول رحمه الا لله ولرسوله وعن زهري انه سمع عبيد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال حدثنا صوم بالزراري وكان عمرو يحدثنا عن ابن شهاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أخبرني عبيد الله عن ابن عباس عن الصبي قال هم منهم من يقول ما قال عمرو ولم يقل كما قال عمرو من آبائهم يوم التبشوا منهم يا من آبائهم كابها باب فضل سفيان بن حرب وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا سعد بن عبد الله يخبره أن امرأة وجدت في بعض مغازي النبي صلى الله عليه وسلم قبلة فأنكر النبي صلى الله عليه وسلم قتل الصبيان والنساء باب فضل النساء في الحرب وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة حدثكم عبيد الله قال وجدت امرأة مقتولة في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء والصبيان باب لا يعتم من عذاب الله مشابهات تیرانی شدا عذاب الله ورکی نور رسول الله مبارک نمبر ډیر صحابه او ظهور ذکر ورکړي دي ورپسې ښه وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سعد بن سليمان بن يسار عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه انه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ببعث فقال ان وجدتم فلان وفلان فاحرقوهما بما ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين اردنا الخروج اني امرتكم ان تحرقوا فلان وفلان واننا لا يعجب بها الا الله فان وجدتموهما فاقتلوهما وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عكرمة ان علي رضي الله تعالى عنه حلق اول خندقونه وكان يستوي ظالمان وجنما بيدت خدای بیا ور کی واجو ور کی ما چې اوس هم یقین نه لري چې خدای دې کله اول ځا په خدای نه بل څه ورکړي ذات قام قالوا فقال لو كنت انا لمحرق بان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تعذبوا بعذاب الله ولا قتلتهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قد الذين وقتلوه فقوله فانهم قتلوه ذكر اما من بعد اما تظنون من الاحسان وخيراتي بريدا واما فداء تبدون فداء في اليوم او بل ذكر ما قال لنبي ان يكون له اسرى حتى يسخن من الجنة بيتا فبادشاہ نے اختیار بكما طریقے کولی شي حتى تضع الحرب اوضاعها چې جنگ خپل طاقت ختم کی یعنی جنگ ختم شي په دې کې حدیث ثمامه ده ثمامه ابن وصال دې آیت د نزول نفس د بدر د آیت د حتى يسخن في الارض نفس رسول الله مبارک صلی الله جمعه پر تلل به پرې خو دې احسان یې کړی سو مشابه ځان وقوله ما كان النبي يكون له اسرى حتى يغلب يسخن في الارض غلبوك تريدون عرض الحياه الدنيا لا خان بدر کې لاندې دا مطلب نه دی ښه چې تاسو له پکارو کې وجلې وای ځکه دې خلکو تاسو د قانون نه راوستي تاسو سره ظلمونه کړی دي نو دا عام حکم نه دی اوس کوم وجلې شي ورپسې شاون الاسير يقول ويقع الذين اسروا حتى ينجوا من القحط نو کې هغه خلکو سره چې جاهز کړي ځان اخلاص کې نو کولی شي ولې حضرت ابو جندل او حضرت ابو بصير ځان اخلاص نه کړ ورپسې شاهین رضی الله عنه روایت ده پکې ابو بصير واقعا ده شابه النبي صلى الله عليه وسلم باب اذا حرق المشرك المسلم هل يحرق شابه قال حدثنا معاذ بن مسعود قال حدثنا ابو بن ايوب عن قلابه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رأت من عقد ثمانية فجمعوا النبي صلى الله عليه وسلم فدعوا المدينة فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابغينا الاسلام فلا نجدكم الا ان تلحقوا بزوج ما فقبله وسلموا من اموالها والمالها حتى صرحوا وسمنوا وقتلوا الرعي واستاقوا الزوج وكفروا عن اسلامهم فتصريح النبي صلى الله عليه وسلم فبعث طلبا فبعد رجل النهار حتى ودي به فقبض ايديهم وارجلهم ثم امر بمسامينا واحميت فكحلهم يستسقون فما يسقون حتى ما قال ابو قلابه قتلوا وسلموا وحاربوا الله ورسوله وسرقوا
میگی بیدای مری نور شیان مری نو که سخت ضرورت نو تحریک مکوا. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خرجت نملة النبي من الأنبياء فأمر بقرية النمل فأهلكت فأوحى الله إليه أن خرجت نملة میگی چکتر کنو یو الله امت ته وسودو الى الله تسبیحات وای نو بیدای تحریک نکیان بلال او که ضرورت شو حرق الدور والنخيل پیغمبر مبارک ته بنو نذیر کړی دي. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن اسماعيل قال حدثني قيس بن ابي حازم قال قال جرير رضي الله تعالى عنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا تريحني من الخلصه وكان بين يدي فتح يسمى كعبه مانيه به وتبيات دي کرا حضرت جرير خلق به توافنا کولا ضرب بخمسين من ابي فارس من احمس وكان مصاب خير قال وكنت لا ادخل على الخير فضرب بسبي حتى رأيت وزن اصابعه في صدري وقال اللهم ثبته واجعله هاديا مهديا فضرب اليها فكسرها وحرقها ثم بعث الى رسول الله صلى الله عليه وسلم بخبره فقال رسول الله ما جئتك حتى تركتها كانه جبل مجوف او اجر قال يا خالق يا راجح اجر بها فبارك له خير احمس ورجالها 5 مرات وبه قال حدثنا محمد بن رسول الله اخبرنا سفيان ذوات الخير لخر مراد دي عن موسى بن عقبة عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وقال حلق النبي صلى الله عليه وسلم نخل بني النضير فأوقت للنائب المشركين وبه قال حدثنا علي بن مسلم قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي سعيد قال حدثني ابن اسحاق عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه وقال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم على من الانصار الى ابي رافع ليأخذوا له فطرق رجل منهم فدخل حصنهم قال فدخلت في مربد الدواب قال واغلقوا ونحجب فانهم حمارا لهم فخرجوا يكتبونه فخرجوا ممن خرج مريهم اني اكتبوه معهم فوجدوا الحمار فدخلوا حيث أراها فلما نام وأخذت المفاتيح ففتحت باب الهند ثم دخلت عليه فقلت يا أبا رافع فأجابني فتعمدت صوت فضربت فصاح يا دليلة سكنا فخرجت ثم رجعت كأني مغيث فقلت يا أبا رافع وغيرت صوتي فقال ما لك لأمك الويل قلت ما شأنك قال هذه من دخل علي فضربني آواز سمع قتل قال فوضعت سيفي في بدني ثم تحافظت دامي في غرضه حتى قرع العنف أرك الرطنا نيكلي ثم خرجت على ذلك يريد يوم المسيجا فأتيت سلما لهم لأنزل الماء منه فوقعته وجاءني فقال الى حالي فقلت ما انا ببارح حتى اسمع الواعية واعية مرد خبرت اسمع صوت الواعية ويجي في اصل کی نامعیه ده واعي ستوي یو خبر پزړه کې یادول نو دې دا خبر یاد پوری خلکو ته اعلان کوي حتى سمعتنا يا ابي رافع قال فقلت وما بي خلبة فأخبرناه وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا يحيى بن أبي زايدة عن أبي